جل جلاله د دلائل عقلیه یو انبار ذکر کوي تقریبا 50 عقلی دلائل الله جل جلاله دا انپړو خلقو مخ ته ګري یو دلیل پکې زمیدار بابا کا یو دلیل پکې ابای کا نبی تو تورای کا یو تور سره خور ته پکې یو دلیل پېښ کوي په توحید باندې چکله تو واتا غډتا بزیتا بوس واچے چاراو تا واچے گڑو تا وکی خیدو تا واچے او بیا مازیگر نکلا ابای نبی دشکے واخلی او واتا کینی وارا لوشی نو دی وقتی دا ابای او دا نبی او دا کاکا او دا دادا خود چی سوچی او درنگ دا لسی سوچی واللہ وی دا سوچ یو بل طرف تا راوانا وا داستا پکور کے موجود زاروے داستا دپارا یولی سبق دے داسی سبق دے چکلت دی تکینی او تیر آلوشی نخورکی و بیتوائی تلک فکر وکا دادا عقل شیشہ خوردا دا عقل پا شیشہ دلک چادر راکا گا دادا فکر آئینا دارا گزان تا مخامخ وین غنیسا یخرج من بین فرس و دمن لبن خالصا صائغا للشاربین اللہ جل جلالہ فرمائی دغ چاروین دا چارین اخڑلا بوسی اخڑل کلو ترنگی چوکری اخڑل دا زنانو تکیناستان اس دیتا گورا یو طرف تلرے دے او دا دوبرا گندشے دے چه دا لڑے تا پچاڑوں ہوئے نچار چاپیرا پا یو کلومیٹر کی یو میل کی داغی بدبوئی خوری گی بل طرف تا تک سرائینا دا دائینا زمان عزت مند چه پا معمولی شکم یو چقوشی بیدون کی اینا نجسا دا داغی دا رنگ دم رسول دے چه یو چاس کے تقریبا یو گلاس شد سر کئی خوچه کل مازیگر کے کم زنانا وار علوشی نو دا دا غوار پر علوشنو کے دا توحید سبق دے دا ایمان سبق دے ففی کل شیء آیت تدل علی انہو آحد ہر یو شیطا تا دا اللہ دا توحید آواز در کئی ندا در کئی چکل دا شودر روزی یخرج من بین فرس و دامن روزی درنی پمین دا خرشنو دمینو کے داسی داسی سپاشن داسی برابر شن لبنن خالصا شود بالکل فات صفا ستران نپکی دلری بدبویشتا نپکی دمینی رنگشتا اللہ جل جلالہ استانا داسی کراو درہی صاف توحید غاڑی کر توحید دنواری فباب دا عقیدہ کے بعد چونکہ چنانکہ دا کسی نہیں فباب دا عقیدہ کے بعد صفا اسے گے مجرد صفا سترہ عقیدہ بساتی سمجھتا تا صفا شدہ اللہ در کئی نپکی دلری بوشتا نپکی دلبین رنگشتا ندارنگ صفا توحید خائر شا صفا عقیدہ اور صفا عمل اللہ کا فیشتا عقیدہ چا قرآن ذکر کرے وبعد عقیدہ کے یو کتاب ہم دسی کی بلبل نشتا نمو راول ازوی پیش کولے شونبے پیش کی وبعد عقیدہ کی چسن دا کتاب سن تفصیلی دارلے وبعد عمل کی چا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمی اداگانے اور کم ترتیبون بریخی بل سوک مو راول ازوی با دا سے عمل پیش نکے